السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر سنگ امید دے چ بخے اللہ مخصاتا اللہ مخشال ساتا ملگر نن بیا انشاءاللہ دنوید موٹر بارگین ویڈیو کو بھائی جان اکثر منگل ویڈیو کوی پخپل باندې اکثر مصروف ایم ملگر سکارو نہ مارو نہ می دی ہغی کی مصروف ایم او سورجی بنور ہم مصروف ایم خو بہر حال نن راغلم بارگین تا میں چې دا گاډو ماډو اندازه واخلو او خان جی څه قصه ده خان جی دا گاډه چې کوم ولاړ ملګری په کوی یار ویټس کنه ویټس دی بهر نه پرل وایټ ته د نن تور دی 2004 ما کوم ماډل دی چارو دو ماډل دی او روپۍ اخیری اتا روپۍ اخیری اتا دی ملګرو او پرل وایټ گاډه دی ویټس گاډه دی دغه گاڑی دے ملګرو تاسو دې شي دا بونجی گاڑی چې دی ملګرو دا ګران دی د سوات په مارکیټ باندې ٹھیک شو او نا ملګری مرګری قاره را قاره او وی دوه ګران گاڑی دی وی مکو ور ویډیو دا وکا دا وکا بهرال خان جی تاسو ځای ځا دی لړل او دا گاڑی چې کوم دی ویټس گاڑی دی پرل وایټ ملګرو رنگ به پکې نه وي ان شاء الله بمپر ټو بمپر جینین دی اتھ لاکھ روپئے بانی بدا کی فائنل 8 لاکھ ٹھیک شو او بھائی جان لب پکی ورش ہو خس کے ہوں دیکھی او گاڑی ماڑی ہو جو بولا لی ٹھیک تھا زب خپل دانی مانی کم گاڑی ماڑی پکی راغلی دی راغلی در یوٹیوب میں یوٹیوب نہ خبر صحیح صاحب کتاب سر ورتی نہ سیدا ایک سلائی کرو لپ کی ہم کرو لپ کی دا پکی ہم بولا الگ جب خانہ دا ایک سلائی دے چاہ سی بلال 100 روپے وے او دار چا دے دا جی ہاں ہاں 38 تے 25 والا 38 لکھل 2000 تین ماڈل لا تختاری مر گرو نو ٹھیک شو نمبر ایشو دے ملا کنڈیویژن سوات وہ گاڑے چلے دلے استعمال گاڑے دے ملگرو ٹھیک شو 8,30,000 روپئے دے ڈیمانڈ پہ کوشش کوم چې د تا بیلټ کورم چې د تا بیلټ پانی سی دی ماډل یار ملګرو 2001 ماډل لے ښا ګور سونه خپل کارو ما 2003 یادو شه 2001 ته 8,30,000 روپئے ڈیمانډ کای ملګرو او کلر چی کم دے نورا تا سپن خکاری پر الوائٹ نہ دے او نمبر ایشو دے ان سی پی رجسٹر دے ٹک تا دا سی دا پنجاب نمبر کی ایک سلائی پکی ہم والاڑا او دا دے رہا تا ہم پتہ نشتے دے چی صحیح ساتھ کتاب دے دا غس پکی دا گاڑے والاڑ لے مل گرو دا ہم سوات ملاکن رجسٹر دے الکه بده یو سلو سپیډ دے 260 نا سی دی گاڑی انٹیریئر دی دنه ملګرو ادې 100 روپے وای 4.5 ادا په کوم مارکا دا نشانو گاڑے کم گاڑے دے نسان مکسیما 4.5 لاکھ روپئے دیا کمال کرو یہ دہی نم دے نما مارا 4.5 ہوئی ہاں تراشے تا سراشے کنا مونگا ڈیرا مجھے پستا سکھوالا کری ہوتا سر بارگین دا دغه بارډر دا ډیلر نو راولې تراشه کنه ته پکې بارډر مارډر خبر وکړه سکی ها بھائی جانا
دس گڈی وڈی ویڈیو گانی کی مال چرا لگی چ نیم منٹ یو دو منٹ یو خلق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زوم ستا سرور کیسے رہے ہیں دا نوید موٹر بارگی نتا ستا نے خنے غسنگ مرگر منوار مسافر ستا دا پر ما دو ویڈیو گانی کڑی 15 منٹ می ویڈیو کنے خوش ستا موبائل دو نمبر دے دا دو نمبر دے درزین رسو چرو مرگر دی ویڈیو مسافر پیسے وتر غونڈے گئے تے صحیح موبائل راو لے گئے کہ کرے بیٹری خراب ائی کرے پکی چارج نہیں کرے سگنل نہیں نوز چل ما غلطی دا دا گاڑی وی نسان میکسیما دا او 2000 ماڈل دے ٹھیک شو او 16 وال انجن پکی پٹ کڑے دے عام دا عام ٹان می زغلن 16 وال انجن نہیں اب کی پٹ شے دے او اٹومیٹک گیئر دے او 6 لاکھ روپے وایو او چ سو کراشی خواہشمن دا میکسیما نسان میکسیما دا بار مل کی دی دبئی او امارات کے مطلب سعودی عرب کے داخل اغزی خلق گروپ دا کم نمونہ گاڑی دی ان شاء اللہ چې بیا شو کرل خا ریټ میټ وسر بیا کو او نو سویر غړ ته ویډیو نه کې غیر حاضر مسافر بده یو یادای مسافر ور ما سره ستاسو ویډیو غم وخه گاڑی خرڅول مرسور پرې دا ما سره ستاسو غم ما یره تاسو ډیر مرګری زنګ دا ویډیو ګوري کنه ما د خپل طرف بدل دو ویډیو غنی کړه خو خراب شي خراب شي ستاره موبایل پیسل بارډر ته ځای کنه ځای یاره بارډر رات لګ خراب دی لکه زو پرون د بارډر نه پرون د بارډر بارډر ته نه اے دا تشپانی مشپانی په ما بس بارګین د ناراض ضرور ابروز سر کټلنګ ته لاړو ما صحیح دا ما ته وای دا چې لاغه چلی روخ خپل ګاړی می بوت لو پیټرو میټرو سینجی می اوسې زل په واپس کې د روپ ما خام ټیم او بل پزان ته برابر ست د غسویلې پولیس وتا اے دوی ته راز مرو پرې خو دي دوکان یو خبر کوم هغه کې د زم مینوال غوتا ته ګوري دا صادر دي د ګندګی روان دي هغه نه ما دا خو د ملګری اے دوس خان وتا ونه وای ګوره ها دوس خان دا دا شپې لاله نه ملګرو دا د بارګین ملګری دی ټول راغلی دی ناست گپ شپ لګی او خبر اترې کې دا غسې زمونږ د الټس چې دا غریبو خواروزار ولاړ لزونه هم جوړاړي او دا غسې دا پریمیو هم دا هم ولاړ ملګرو دا افتا ټیک شو دا تازه تازه ګاډي چې کم دی اپ کې نه دی راغلی او راغلی ملګرو یاران دوستان بوستي کورون ته بتلی نو ان شاء الله بیا په نیکسټ ویډیو کې کما ویډیو کول اټ ما سره ټایم او ضرورت لمه او کبای جان ویډیو کول مونږ ته را سند کول یا په خپل باندې اپلوډ کول هغه د دې اپلوډینګ کې شوق نه ساتي نو بیا به کوم ان شاء الله نور ویډیو غانی نو دې سره مال اجازه را کوي دا شته ویډیو مې در پاره وکړه چې نن ان شاء الله مونږ بارګین کوو نو نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله بیا خبرې کوو دې سره مال اجازه را کوي دا الله تعالی